حمزه بابا وایي ارشاد بابا کېدلی وي څه به درته ووایم حمزه د خپل یار څه به درته ووایم حمزه د خپل یار ګوره چې د هرې ډلې وچټې خوږه وي او یو دوه غزلې به سره شریکه کړم چې دا چې څه راتله راتله تیز وایه دا چې څه راتله راتله او دا چې خپله تله راتله دا چې خپله تله راتله او دا چې څه تله راتله او دا یې شوق که مجبوري وه تر کابله تله راتله جم جکړ سیلې توپان کې ډیوه بله تله راتله جم جکړ سیلې توپان کې ډیوه بله تله راتله جم جکړ سیلې توپان کې ډیوه بله تله راتله او ما خو نن پرون لیدلې د ازله تله راتله ډېر ښکلی ډېر ښکلی نن پرون لیدلې د ازله تله راتله ما خو نن پرون لیدلې او د ازله تله راتله وایم چې زه پې غزل لیکم وایم زه پې غزل لیکم یو بدله تله راتله وایم زه پې غزل لیکم یو بدله تله راتله او دا چې نن خطه بادام کې دا چې نن خطه بادام کې بس تر ګوله تله راتله دا چې نن خطه بادام کې او بس تر ګوله تله راتله او د یاسر د زړه ګلشن ته دا بلبله تله ډېر ښکلی ډېر او دا تازه ترین غزل ورته ویم فاروق صاحب ارشاد ډېر تازه بلکې دا یو شی مې پکې ولیکو او نور مې ماښام وتړلې ارشاد او کوشش کوم ترنم کې ووایه ترنم کې ماته وی په ما کوه ماته وی په ما کوه په ما باندې اعتبار نه کي یا ورته پاگل ښکارم یې خپله مازغه نه کوي ماته وی په ما کوه ما باندې اعتبار نه کي یا ورته پاگل ښکارم یې خپله مازغه نه کوي مخکې رانه رستو شي بیا رستو رانه مخکې شي مخکې رانه رستو شي بیا رستو رانه مخکې شي داسې ستمګر دی چې په لار کې راته لار نه کوي داسې ستمګر دی چې په لار کې راته لار نه کوي یا ورته پاگل ښکارم یې خپله مازغه کار نه کوي ماته وی په ما کوه ما باندې اعتبار نه کوي یا ورته پاگل ښکارم یې خپله مازغه کار نه کوي وایم چې بس قانون د صبر کاسه ډکه شوه وی ویل چې بس کا نور د صبر کاسه ډکه شوه وی ویل چې بس کا نور د صبر کاسه ډکه شوه دې وخت کې چا نه هیڅوک دې وخت کې دا داسې کار دی دا نه مې دا کتلی دې وخت کې هیڅوک دی وخت کې چانا دی وخت کې چاته هیڅ څوک دومره انتظار نه کوي وی ویل چې بس کا نور د صبر کاسه ډکه شوه وی ویل چې بس کا نور د صبر کاسه ډکه شوه دی وخت کې چاته هیڅوک دومره انتظار نه کوي یا ورته پاگل ښکارم یې خپله مازغه کار نه کوي بعضې وخت د خپل نصیب او کرکه مې پیدا شي بعضې وخت د خپل نصیب او کرکه مې پیدا شي پرېږده پردي پرېږده خپل په ما هم اعتبار نه کوي
بعضې وخت د خپل نصیبه او کرکه مې پیدا شي غمګینه بعضې وخت د خپل نصیبه او کرکه مې پیدا شي پرېږده پردي پرېږده خپل هم ما باندې د بار نه کي یا ورته پاګل ښکارم یې خپله ما زړه کار نه کوي تختم خو ظالم وخت د خپو دواړو راټینګ کړی یم تختم خو ظالم وخت دواړو خپو نه راټینګ کړی یم تختم خو ظالم وخت دواړو خپو نه راټینګ کړی یم داسې دعا وکړې چې ګړنګ ته مې ګزار نه کېږي داسې دعا وکړې چې ګړنګ ته مې ګزار نه کېږي یا ورته پاګل ښکارم یې خپله ما زړه کار نه کېږي ما ته وایي په ما کوه او ما باندې د بار نه کېږي یا ورته پاګل ښکارم یې خپله ما زړه کار نه کېږي یو یې غریبي بل خوا مهنګایي مو خوله ورکړې ده یو یې غریبي بل خوا او مهنګایي مو خوله ورکړې ده یو یې غریبي بل مهنګایي هم خوله ورکړې ده غم می شي دا فکر یار څه بله لار اختیار نه کړي غم می شي دا فکر یار څه بله لار اختیار نه کړي یا ورته پاګل ښکارم یې خپله ما زړه کار نه کړي ما ته وایي په ما کوه او ما باندې د بار نه کړي یا ورته پاګل ښکارم یې خپله ما زړه کار نه کړي وایي چې اسره او شاعري مې د ستا خوښه ده وایي چې اسره او شاعري مې د ستا خوښه ده زه چې یو قربان کړمه نو بیا راسره جار نه کېږي زه چې یو قربان کړمه نو بیا راسره زار نه کېږي یا ورته پاګل ښکارم یې خپله ما زړه کار نه کېږي یا ورته پاګل ښکارم یې خپله ما زړه کار نه کېږي